دوستانو نننې ویډیو کې موږ دا خبره ډیسکس کوو چې موږ به لیمس کې خپل فی چالان څنګه جنریټ کوو او موږ به خپل چې کوم ټیمپرری کلیرنس دی هغه موږ څنګه جنریټ کوو ټیمپرری کلیرنس فارم به چې کوم دی موږ څنګه جنریټ کوو نو ټول نو مخکې بتاسو لیمس ڈاٹ او کم ڈاٹ ای ڈی یو ڈاٹ فی کے لاگ ان سرچ کے لاگ ان سے شکر خپل لیمس ته لاگ ان شي تاسو ته دا درې ډاټ کاری دا درې کلی چې کمی دي تاسو په دې باندې کلک کړئ که چېرې تاسو وایئ چې موږ فی سلپ جنریټ کوو نو تاسو به جنریټ فی سلپ باندې کلک کړئ څنګه چې تاسو په هغې باندې کلک کړئ نو تاسو ته داسې یو انټرفیس راشي بیا به تاسو دلته کې اماؤنٹ انٹر کے فار ایگزامپل زا اماؤنٹ انٹر کوم دلت کے بتا سو سیمسٹر ترلے فورتھ یا با تا سو مینشن کے دلت کے بتا سو مطلب دا رینیول فی دی کنا تا سو چکم دے فیل فیپر تا چکم دے فی جمع کوئے نماد رینیول فی دے زبا چکم دے رینیول فی سلیک کم بیا با چکم دے زا جنریٹ سلپ پانی کلک کم تاسو کتے شیدا چې کم دے زما سلپ چې کم دے جنریٹ شو دا ځان سره پی ڈی ایف کې سیو کوم شم او دا ځه ډایرکټ پرنٹ کوم شم ٹھیک دا زو به څه کم دبا سیو کم ځان سره دا چې کم دے ما سره سیو شو اوس مونږ ګورو چې مونږ با ٹیمپری کلیئرنس څنګه کو او ٹیمپری کلیئرنس پام باندې څنګه جنریټ کو پتې ډاٹ باندې ہوتا سو بیا کلک کې تاسو ورشه ٹیمپری کلیئرنس ٹھیک شو تاسو کلا په ٹیمپری کلیئرنس باندې کلک کې تاسو ته وداسې یو انټرفیس شو شي تاسو ولته کې چوز کې چې تاسو نسته د پاره کلیئرنس کوئ فرسٹ ڈے فار دا سبمیشن آف ایبسٹریکٹ سائنپسس ٹو دا جی سی سیکنڈ ڈے فار دا سبمیشن آف ایبسٹریکٹ سائنپسس ٹو دا ایس آر بی اور تھرڈ ون چکم ڈے فار دا سبمیشن آف تھیسس ٹو دا کیو ای سی سو ہوں چکم ڈے دا جی سی دارا کلیئرنس کو ٹیمپری ہوں چکم ڈے پہ فسٹ مانی کلک کو بیا ہوں پہ جنریٹ مانی کلک کو دادا سو کتے شے دا چکم دے ماں سر یو سو دا چکم دے ماں سر ٹیم فری کلیرنس فارم چکم دے دا جنریٹ شو دا چکم دے زمان ٹیم فری کلیرنس دے نو تا سن چکم دے دے سے خپل ٹیم فری کلیرنس جنریٹ کے ویشے دے لے مسنا آسانہ طریقے دا ملگرو کو ویڈیو خوشی بھی نو ویڈیو لائک کے او چینل سبسکرائب کے